واري بیا خبرونه بندار له نجیب سره او څنګه چې ما تاسو ویلی چې نن په دې خبرونه کې له ما سره دوا نوموړي شاعران ملمانه دي چې پاغي کې او ملمانه موږ سره دا وخت ناس چې هغه لیکوال هم دی او شاعر هم دی هارون پرهر ستړی مشه مننه ژوند دی اوس ښه نو لاس کال کې چې شعرونه لیکي تاسو په خپل او ناولز هم لیکي تاسو دوا کال کې لاس کال کې چې شعر شاعری کوم او کیسه یا ناول چې ده یا خاطرې تقریبا دوه کلب کې چې هم لیکم صحیح ده نو اول به دې تراشم چې شاعری تاسو په خپل په څومره وخت کې وای چې تاسو اولنې شعر ولیکه یا د آمد په تاسو باندې څنګه وشو او بیا د غیچ لاس کال په کې تیریږي نو خامخا په دې کې امپروومنت راځي په شاعری کې نو دا چې څوک تاسو ایديولو چې هغه تاسو فالو کولو طبعا لومړی چې کله ما شعر شاعری ته مخه کړله په لومړی وختو کې یعنی ما شاعری داسې شاعری نه وځکه هغه وخت کې زه یوازې دومره پوهېدلم چې دا شعر د شعر په وزن کافي ردیف سیلابو په دغو شیانو باندې نه پوهېدلم او ځینې راډیوګان یا تلویزیونو کې به چې ادبي خپرونې وي کله کله به مې تماس پکې نیولو او خپل شعر به مې شاعرانو سره شریکول هغو به بیا همیشه به راته ویل چې د شعر دی یعنې داسې چندان شعر نه دی خو هغه وخت کې ما به دا فکر کولو چې والا دوی نه پوهېږم چې ما سه حسادت لري که څنګه خو بیا وروسته وروسته د افغان ادبي بهیر په هغه مو یو هغه کې لرو د سینمای په امیر کې افغان ادبي بهیر د چار جمعې ادبي غونډې لري له درو بجو نه تر څلورو پورې بیا د استادان به راتلل نو زه چې بیا کله هلته لاړم یو څو ورځې لاړم چې کېناستلم د خلکو شعرونه دا شیان مې ولیدل نو ما هم وویل ما چې والله د تاج د څومره شاعري کړې دا داسې چټیات ویلي دي نو تقریبا بیا د دوه درې کاله چې افغان ادبي بهیر ته لاړم هغه نه ورو ورو د نورو شاعرانو شعرونه مې واورېدل او د استادانو مې ډېر څه زده کړل هغه د شعر په وزن کافي ردیف سیلابو په دغو شیانو باندې پوه شوم او اوس خو تقریبا د دوه کاله کېږي چې پښتو ادبیات کابل پوهنتون کې لولم او نو اوس بیخي په هر څه باندې پوه یم نامخته ښه اوس خو چې موږ دا وایو چې موږ په یوویشتمې صدۍ کې ورداخل شوي یاستو نو ما د خبرونې په شروع کې ویلي چې څنګه چې ټکنالوژي پرمختګ کړی ده ښه خبره ده آیپیډ راوتل موبایلونه راوتل او هر څه هر څه کنه نو زمونږ ځوانان دغسې د کتاب نه لرې شوي دي او که موږ وګورو زمونږ د څنګه چې تاسو چې د ادبي ټولنې کېږي او دا ډېرې زیاتې ښې دي ځکه چې موږ باید نوي ځوانان او نوي شاعران ولرو ځکه چې نامخده هنرمندان ډېر زیات دي باید هغه معیاري شعر وایي نو که تاسو راته وایاست چې بیا نو په دې د ټکنالوژۍ په دې دور کې تاسو په خپله څنګه د شاعرۍ خواته مو فکر شو یا څنګه ځکه چې نن سبا خو ټول موبایل نیولي یا فیسبوک دی یا انسټاګرام دی یا یوټیوب دی شاعری خو لکه تاسو چې ویل چې اوس خلک د شعر شاعری او د کیسې او ناول د غوښانو نه لږ لرې د دومره مطالعه نه کوي او طبعا زه خپل هم یعنی زه د پښتو ادبیاتو یو محصل هم یم او کله چې زه کور ته ځم نو موبایل راخلم ټوله ورځ په انسټاګرام کې لګیا یم ټویټر کې لګیا یم فیسبوک کې لګیا یم یعنی هغه ته دومره وخت نه ورکوم خو ښه دا ده چې باید موږ دې ته هم وخت ولرو او بل نو څو چې تاسو وخت د هغې په ځای مثلا شاعري خواته راغلی او شاعري هم تاسو وکړی خامخا چې تاسو شاعري کول نو تاسو به لیکل هم ځکه زمونږ د ځوانانو یو غټ کمی دی چې لیکل نه کوي لوستل نه کوي طبعا لیکل دا شان خو ما خو د اول نه چې شعر شعر کول هغه وخت کې تقریبا د نن لس کاله وړاندې ما هغه وخت کې فیسبوک دا شان کارولم نه او کله به مې چې شعر لیکل نو او شعر نه زه ډېر ښې خاطرې هم لرم ځکه چې هغه وخت کې ما داسې وخت کې شاعري کړې ده چې زه تر دویم صنف پورې ما مکتب ویلی و یعنی او اصلا شعر چې دی شعر خو د هغه پورې اړه نه لري تعلیم پورې نو ما به چې کله لیکل وم هغه به مې غلط لیکل بیا مې چې دوستان ملګري راغلل هغو سره به مې چې شریک کړل نو هغو به بیا راته سم کړلو که نه بالخصوصا بیا د پښتو د پنځه یاګانې دومره سختې دي که نه دا چې مرات نه کې نو تا به یو څه ویلي هغه به بل څه نو بیا ورو ورو د هغه سره هم بلد شوله ما اوس طبعا شعر شاعري او فیسبوک دغه شیانته زه چې کله اوس شاعري کوم هم فیسبوک دغه شیانته دومره جګوم هم نه ځکه تا وویل چې څومره پرمختګ یې کړی دی هته ما زیاتره خلک داسې لیدلي چې ته به یو شعر ولیکې فیسبوک ته به دې جګ کړی وي هفته بعد هم هغه تا شعر یو څو تورې به مخ ته ورسته کي او هغه به بېرته کاپي پېست کاپي پېست کېده بیا په راډیوګان ته زنګ ووهي بیا وایي چې دا ما فلانۍ ورځې لیکلی دی که نه نو بیا ته به دعوا ورسره کوې چې نه دا خو زما ده د شعر و شاعري خبره کېږي څنګه به شي پرهر جانه چې موږ ته یو څو شعرونه خپل وایي یو څو یو څو
نو یو څوک یو غزل به درته ووایم. نو صحیح ده. وایي چې زما او ستا ترمن چې ژمنه وشي، زما او ستا ترمن چې ژمنه وشي، د ماتو زړونو درملنه وشي، او ناقراري به وي تر هغه پورې، ناقراري به وي تر هغه پورې تر څو چې زما او ستا لیدنه وشي. او ها شیبه وي څومره مینهناکه چې، ها شیبه وي څومره مینهناکه چې له یار نه سترګو کې مننه وشي. او زه که پټکۍ تلوپټه په سر کړې، زه که پټکۍ تلوپټه په سر کړې، له خپل فرهنګ نه به پالنه وشي. او مینه به هله مینه شي پر هره، مینه به هله مینه شي پر هره، کله چې زما او ستا کوژدنه وشي. او زمونږ پر هر نه دا پښتنه وکړو چې پر هره کویدن دې شوې ده که نه ده شوې کوژدن؟ او کوژدن مې یو ځل شوی و، بیا به مو بیا هم کوي. ښه ښه صحیح ده. نه دا دې ما ته وکتل ځکه دې ویلي چې بیا به مو کړو که څنګه دا نه خو تا سره خو کوم هم نه. ښه نو ما وایي که ما دپاره وایي نو څنګه کویدن دې ورکړي، بیا څنګه ولې کویدنه کوي؟ خو خلک کوي نو څلورو پورې هم کوي. نه کویدن نه یي، واده یي څلورو پورې. خو خیر نو اول کوژده نه کېږي، بیا وروسته واده کېږي. کوژده نه خو به کوي که نه؟ اوس دا رسم رواج ده. او هر کله چې کوي نو اول شرط یې دا وي چې شیرین خوري به کوي، هغه به هم په هوټل کې کوي. نه نو داسې ده چې موږ خوایو چې اول کوژدنو کې هغه سر ته ورسوي، بیا نو اجازت لري چې بله وکړي. نو دا خو داسې نه کېږي چې به د پلار په کور ناست ته به کویدن د پاسه کوژدنه کوي، مفتي خو نه دي. کړې ده بله به هم وکړو. دا به خو به هغه دا خپرونه ګوري، ته د دې نه بعد لاړ شه، بیا به درسره کار لري. ښه نو اوس راته دا ووایه چې ناول چې دوه کاله مخکې تا ولیکله، دا لیکل دې څنګه شروع کړو؟ ځکه چې موږ مخکې مو ویلي چې کتاب سره ناول ویل لوستونکي لري په افغانستان کې. طبعا د لکه شعر شاعري چې دی، څومره مینهوال چې شعر لري، له شعر نه زیات مینهوال ناول لري. او ځکه خپله ما ډېر ناولونه لوستلي هم دي. ما شاعري ډېره کړې وه، تقریبا اته نه لس کاله چې ما شاعري وکړه. شاعري لومړی شعري ټولګه مې تقریبا اوس د چاپ لپاره ورکړې چې د لنډو ورځو کې به چاپ شي. او شاید که چاته دا سوال پیدا شي چې لس کاله دې شاعري کړې، نو لس کالو کې ولې کتاب نه لرې؟ نو په دې خاطر هغه د دري ژبو یو متل وایي، ډېر آیت درست آیت. او زه بیا وایم چې لس کتابه دې چاپ نه شي، یو دې چاپ شي، خو ښه کتاب دې چاپ شي. معیاري باید وي، معیاري وي. چې عقلن اته زیاتره خلک دي، ځوانان احساساتي یو کال کې ډېره شاعري وي، هغه بیا چاپ کړي چې بیا دوه درې کاله بعد خپل شعر لولي، بیا وایي چې دا مې څه کړي، بیا په دوکانو ګرځي خپل کتابونه ټولوي. زه وایم چې نه، هر کوم نه معیاري وي. او بیا کله زما په ذهن کې ډېر څه وو، ډېرې کیسې، ډېر داستانونه، ډېرې خبرې راسره وي، خو صرف زه د ناول په هغه لیکلو باندې یا د کیسې یا د خاطرې پوهېدله ما نه چې له کوم ځایه پیل کړمه، په کوم ځای پای ته ورسمه، تلوسه څنګه پکې را پیدا کړمه، او څنګه مینهوال له ځان سره بوزمه. نو بیا کله چې زه پوهنتون ته راغلم، نو په لومړی کال کې خو مې ډېر څه، بیا د دویم کال کې د استاذانو له برکته په هغه د ناول په لیکلو د کیسې په دا ټولو باندې پوه شولم. اوس پوه شولم تقریبا په دا شپږو میاشتو به هم نه وي تېر شوي چې دوه ناوله مې لیکلې دي. تقریبا دواړه مې تکمیل هم کړې دي، خو اوس هم چې د ژمي رخصتي چې شي او ناول مې یو لیکلی دی، خو بیا به ژمي کې ټول ایډیټ کوم، او نوم به هم وي ما مې ولې زوی وژلی. ښه، ډېر ښه، ډېر ښه. شاعرۍ کتاب چې دی هغه نوم به هم وي په ستورو کې دې ګورم. ډېر ښه، ډېر ښه. نو تاسو ویلي چې د شعر نه په ځای د ناول لوستونکي تاسو وایي چې د ناول لوستونکي ډېر دي. هغه بله ورځ یو استاذ مو داسې درس راکول وی چې یو ډاکټر راغله د شپې ما سره مېلمه و، چې ما ته ویل چې تاسې ادیبان دا څه معنا، تاسې ادبیات وایو، او دا ګټه یې څه ده؟ وی چې نو بس بیا ما یو د نصیر احمد د احمدي یو کتاب و، د هغه په نامه دی، لکه رڼا په نامه، وی د هغه مې چې ورکړل ده په لوستلو شروع کړه. وی دا سړی چې و لږ شیخ هم و او ګیریم پرېښو، چې یو وخت لمونځ به هم نه قضا کولو. وی چې کله چې د ناول نه اخته شول، وی چې مازدیګر لمونځ هم قضا کړو، ماښام هم، او ماسخوتن یې ماته وی چې ما مستن ورته ویل چې ګوره تا وی چې ادیبان څه و، دغه د ادبیانو کمال دی چې تا په ټول عمر کې لمونځ نه و قضا کړی، خو نن یې دوه ټایمه تا باندې نه لمونځ مه قضا کوئ، او کوژدنې هم ډېرې مه کوئ. اول یوه کوژدن سر ته ورسوئ، بیا بله کوژدن وکړئ. ډېره مننه پرهر جانه چې راغلی. کامیابه اوسئ، خوشحاله اوسئ، بریالی اوسئ خپل ژوند کې. ډېره مننه. او همدې سره موږ دماغ لو د مینه ورسره راځم.